چې څنګه راوهه بیا زه خبر در کومه علمو اسما ده موري سلام د میشي بوته خرغ لست علمو به په سوشي بو کې زمون ملګری احسان سره تصویري خبري وکي اوه علمو په دې ورسته کې لوی احساسات خي خدا عادي خبره ده اعظم په دې ورسته کې ډیره خفایم ما ډیر زیات وخت هغه سره تیر کړ تر څو یې پوه کړم چې امن او پاملرنه ډیره زیاته مهمه ده او تاسو چې هر احساس لرئ بیخي سمه ده ملګرو او موږ د احساساتو لپاره ډیرې لارې پیدا کړي خو تاسو هم کولی شئ چې خپلو ماشومانو سره امتحان کړئ پوهیږئ ځینې وخت زه ویلمو دوه جلا شخصیتونه یو او بیا هم د دې شخصیتونو د احساساتو په اړه فکر کوو کله چې د ځان په اړه نغږیږو نو د احساساتو په اړه خبرې کول ډیر اسانه کار دی ملګرو خو په دې ونۍ کې دا کارونه هیڅ ګټور نه ول دا ونۍ ما هیڅ ونشو کولی چې د هغه په احساساتو باندې پوه شم او مرسته ورسره وکړم نو زما ملګري احسان راته وویل کیدای شي هغه وغواړي چې د خپل مور او پلار په ځای یو بل چا سره خبرې وکړي ملګرو ما فکر نه و کړی او بیا پوه شوم که علمو وغواړي له باوري مشرانو سره د خپلو احساساتو په اړه خبرې وکړي په اصل کې دا به ډیره ښه خبره وي علمو باید په دې پوه شي چې ژوند کې داسې مشران لري چې ده ته ډیر ارزښت ورکوي او دی ورباندې باید باور وکړي نو زه او علمو کیناستو د فامیل د مشرانو او د ټولو ملګرو هغه نومونه مو ولیکل چې علمو کولی شي خپله ورسره وغږیږي کله چې کار مو خلاص شو ورنه مې پوښتنه وکړه چې آیا غواړې د دې دوی احساساتو په اړه ورسره ځینې خبرې وکړي اوهو نو ډیر خوشحاله شو او بیا یې وویل چې هو احسان اوس به احسان زنګ وهلی وي ښه نو دا وې زما شیبې علمو